مع بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى قل أأنتم أعلم أم الله ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله وما الله بغافل عما تعملون تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون دا سورة بقرة دا آيات نمبر دے 139 140 او 141 دا اولی سپاری آخرنی دری آیاتون دی ندی اولنی آیات سے مقصد دے پدی کہ اللہ تعالیٰ و باطل جگڑ بانی رت کیو کہ یو سڑے دا اللہ و بارے کی بحث کئی مناظرہ کئی او باطل جگڑ شروع کڑی نو دا اللہ و باطل دا اللہ و بارے کی باطل جگڑ نہ پکار جس سڑے بحث مناظری کہو دا اللہ پا توحید کیو جگڑی کہو زکر جی دا اللہ زمگم رب دے استاسم رب دے او دا ٹول انسانان رب دے تفسیر ابن کثیر پخپل تفسیر کی تفسیر قرآن العظیم کی دا ویلی دی چی یو دا اللہ تعالی توحید الوہیت تے او بل توحید ربوبیت تے دا اللہ تعالیٰ پر ربوبیت کی جگڑ نشتے جگڑ پا توحید الوہیت کی دا بحث پتی کی ندے چی یو مسلمان ہوئی چی زمک و اسمانون اللہ پیدا کر لی او کافر ہوئی چی نا اللہ ندی پیدا کر لی بحث پتی کی ندے دا توحید ربوبیت تے دا کافرانم منی دا یہودیانم منی دا زمکی و دا آسمانون رب چی دینو دا اللہ دے دا ہر سچی دینو دا اللہ پیدا کر لی دی تا توحید ربوبیت ویو کو جگڑا پسے کی دا جگڑا پا توحید الوہیت کی دا توحید ربوبیت وہ پی جندلو دیتا ہوئی چی دا زمک و کائنات و اسمانون و غرون و سندون دا انسانان و دا مخلوقات دا چا پیدا کر لی دا اللہ پیدا کر لی دیتا توحید ربوبیت ویو بل توحید الوحیت جگڑ پا دی کی دا توحید الوحیت ستا ہوئی آگا دیتا ہوئی چی عبادت بندگی او اطاعت او حاکمیت دا بد اللہ کی گی بندگی بد اللہ کی گی اطاعت بد اللہ کی گی خبر بد اللہ منو دے کی گی دی تسوی توحید الوحیت جگڑ پا دی کی رخا نور خو کافران اللہ تا اللہ ویو دا کائنات رب و توی خالق ور تویو خو دی دخلق تیار نری چی صرف یوازی دا اللہ بندگی وشی دا مکی دا مشرکان نبریج تپوس وکو چی زمک و اسمانون و کائنات چا پیدا کر لی نو آغوی بم داویلے چی ردی کائنات و رب چی دینو اللہ دے خود دائی رسن نمانو دل توحید الوحیت چی وطوی چی بندگی با خالص دا یو اللہ کی اطاعت با صرف دا یو اللہ کی خبر با صرف دا یو اللہ منو دے کی جگڑ پا دی کی دا نو دا اسلام ندے زمگ دینو دا جی دا نور دینونو نجدا دے دا پا دین نکتہ باندے جدا دے خواہ دا نور دینونو نچی جدا دے پا دین نکتہ باندے جدا دے چی عبادت بدا اللہ کی گی توحید بدا اللہ منو دے کی حاکمیت اطاعت
دا به د الله ای. دنیا څه ویو؟ دنیا ویو بادشاه ویو، وی حاکمیت به د بادشاهی، جمهوریت والا نه دی. جمهوریت والا به ویو وی حاکمیت د عوامو دی، د عوامو دی، وی طاقت د عوامو دی. پاپائیت والا وی چې دی نو حاکمیت د ملا دی. پوپ پیژنئ که نه؟ عیسایانو مذهبي پیشوا، هغوی خبره به د پوپ منودی کیږي. نو اسلام څه ویو؟ اسلام وی چې توحید، الوهیت، حاکمیت دا صرف د الله دی، د بل چا نه دی. خبره به د الله منودی کیږي. او ټول پیغمبران د دې دپاره راغلو، د توحید الوهیت دپاره. د دې دپاره نه و راغلي چې خلکو ته ووایي چې ځمکه او آسمانونه چا پیدا کړل. په دې خلق پوهېدله، خو خلق په دې باندې نه پوهېدله چې صرف بندگی خالص د الله په کار ده. د موسی علیه السلام او د فرعون جګړه پسې کې وه. ها جګړه په دې کې نه وه چې موسی علیه السلام ویلو چې ځمکه او آسمانونه الله پیدا کړلې، او فرعون نه منودله. د فرعون او د موسی علیه السلام جګړه د الله په حاکمیت کې وه، چې فرعون ویل چې دا نهرونه او دا سیندونه دا زما د لاندې کیږي. موسی علیه السلام ورته ویله وای که مصر دی او که هر ملک دی او که هر علاقه ده، توحید به صرف د الله منودی کیږي، حاکمیت به صرف د الله ای، اطاعت او بندگی به صرف د الله کیږي. جګړه په دې کې وخا. نو دا یې زده کول پکار دي چې دنیا کې و بادشاه وی حاکمیت زما دی، زما خبره به منودی کیږي، لکه څنګه چې فرعون ویلو. اوس به هم داسې بادشاهان یي، جمهوریت والا وی د عوامو دی حاکمیت. عیسایانو مذهبي پیشوایان وی حاکمیت د پوپ دی. نو د اسلام، د اسلام تعلیم څه دی؟ د اسلام تعلیم دا دی چې حاکمیت د الله دی. ډیرو مولیانو خو د قبر د توحید دا مسله ډیره په زور او شور سره بیان کړې ده، او خصم یې بیان کړې ده، خو د توحید حاکمیت دا خبره نه ده. دا بیا څوک پوهیږي نه او یا یې کوي نه. نور دلته خو څوک قبر ته سجدې نه کوي که نه، او نه دلته د قبر شرک شته. خو د توحید حاکمیت نه دی، د الله حکم به منودی کیږي، حکم به د الله ای. لکه په قرآن کې الله وایي که نه، ولکم فی القصاص حیات یا اولی الالباب، وایي په قصاص کې ستاسو دپاره ژوند دی. ژوند یو سړی قتل وکړو، دا مقتول وارثان چې دی نو قاتل نه معاف کوي، نو قصاص به ترې اخیستی کیږي که نه؟ د الله حکم دی، وایي قصاص ترې واخلئ، قتل دی کوي. نو ته ماته راوښایه په کوم ځای کې د الله دا حکم ومنودی شو؟ په کوم ځای کې شراب وڅکللی شو د الله حکم ومنودی شو، شرابي ته سزا ورکړه؟ یا زناکاره چې دینو سنګسار کو، یا یې چې دینو سل کوړی ووالو، دا د الله احکام دی، په کوم ځای کې په دې عمل کیږي؟ نو تا خو د قبرونو توحید دی ډیر بیان کو، خو اوس توحید حاکمیت نه دی چې خبره به د الله منودی کیږي. دا توحید بیانول پکار دی، حکم به د الله منودل پکار دی. دې ته توحید الوهیت وی، او پیغمبران ټول د دې دپاره راغلي. نو دا جګړه په دې کې ده. قل ورته ووایه اتحاجوننا، آیا تاسو زموږ سره جګړه کوی؟ او تفسیر جلالین والوی قال الیهود للمسلمین، یهودیانو مسلمانانو ته وویله نحن اهل الكتاب الاولو، اے مسلمانانو مونږ ټول ناول اهل کتاب یو، و قبلتنا اقدمو، قبله زموږ پخوانۍ ده، ولم یکن الانبیاء من العرب، په عربو کې د وسه پورې پیغمبران نه دي راغلي او نشته پکې، لو کان محمدا نبیا لکان منا، وایي که چېرې محمد صلی الله علیه وسلم پیغمبر وی او نبی وی نو دا به زموږ نه وی، د بنی اسرائیلو نه به وی. نو په نزله، نو دا آیات چې دینو نازل شو.
فقل قل لهم دیو تو وایا اتحاجوننا یخاصموننا فی اللہ تا زم سر بحث او جگڑ کو فی اللہ ببارد اللہ کی انصطفی نبی من العرب چی اللہ تعالی غور کو یو نبی دا عربنا و هو ربنا و ربکم او دا اللہ چی دا نبی دا عربنا غور کو نو دا اللہ خو زمگم رب دے استاسم رب دے پلہو آئی یاسوی من عباده میشا دا خو دا اللہ تعالی خو خدا چی دا بندگان نسوک غور کرو نو استاسو پا دیوان نی اعتراض ولی کوئیو نو باس پا دی کی و خام چی اللہ تاسو منیو او مونگ منو نو دغ اللہ چی دینو پا عربو کی پیغمبر راولے گلو نو تاسو دا اللہ تصرف و حاکمیت نمانی سا نو قول ورتو ہے اتو حاج جوننا آیتا زم سر جگڑا کوئی پی اللہ پا توحید دا اللہ کی و هو ربنا و حال دا دا جدغ زمگ رب دے و ربکم او استاسو رب دے و لنا اعمالنا و لکم اعمالکم او زمگ دا پار زمگ عمل ندی او استاسو دا پار استاسو عمل ندی نو گورا چی عقیدہ یو نشول دا تاسو دا اللہ تعالی حاکمیت دا اللہ تعالی تصرف و اختیار نمانیو نو بیا گورا زنگ استاسو اعمال ندی اغم جدا شو گورے پا عقیدہ کی چی پر اخراغی اختلافو نو بیا پا اعمالو کی چی دن ہم پر اخراغی چی زنگ اعمال ندی او استاسو عملون جدا دی زنگ عملون پا توحید و پا اخلاص دی او استاسو دا په شرک باندې چې دنه بنا دی او کله چې په توحید الوهیت کې اختلاف شو نو په توحید ربوبیت کې هم بیا څه پیدا نشته ولنا زمون د پر اعمالونه عملونه زمون دی ولکم استاد د پر استاسو عملونه دی یعنی نجات بچ دینو زمون په دی اعمالوي او تاسو چې کوم اعمال کړلی دا غي بدله به تاسو ته ملاویږي موږ ته به زنګ بدله ملاویږي د دې دا مطلب نه دی چې بس که یهودیان څه کوي که عیسایان څه کوي هر سړی چې دی نو خپل کار دی کوي ته دې په قلا رکې نه د هغوی دپاره د هغوی اعمال دی استاد دپاره ستا اعمال دی دا مطلب یې نه دی ګورئ دا سیکولر او بېدینه نه دی دا دې مسلمانانو ته ویو وایي اپنا مذهب مت چھوڑو اور دوسرے کا مذہب مت چیڑو او بیا ولا دا دلیل وی ولنا اعمالنا ولکم اعمالکم لکم دینکم ولی دین نو دا مطلب نه دی ګوره ولی قرآن خو چې دنو بحث کوي مناظره کوي د دې سره چیړ کوي دا نه چې یهودیان وای نه چې کو نو هود نو نسوارا تاسو یهودیان سی او عیسایان شیو د دې جواب بنور کیسه اخپل مذہب م پرے دا اخپل طریقہ م پرے دا صحیح دا او بل چی دینو اعتراض کی اغه چیڑا دا قران چی دینو ټول دیو سره بحث نه دیسا دا مطلب اندره چا غوی سکی نو غوی پرے دا او تا خپل کار کوا دا بی دین غلط مطلب بیان نه خا ونحن له مخلصون او مونږ دی الله ته چی دینو اخلاص کوون کیو ولنا اعمالنا ولکم اعمالن پدی کی براعت شوخا براعت اعلان دا براعت تے چی تاسو دا اللہ ربوبیت منیو او الوہیت چی دینو آغا نمنیو ربوبیت منیو چی اللہ زمک آسمانو نا پیدا کرلی او الوہیت چی دینو آغا نمنیو نو زمونگ استاسو نا چی دینو سدے براعت تے ولنا اعمالنا ولکم اعمالکم ونحن له مخلصون او من خاص داغه د پاره اخلاص کوون کیو پدی ونحن له مخلصون کی رد په يهوديانو باندې چې موږ د الله بندگی کوو په طریقه د اخلاص باندې او اخلاص دي ته وای چې سړی الله د الله بندگی پاکه کی پاکه د شرک نه نو دې ته اخلاص ویو چی انسان اخپل بندگی پاک کی د شرک نه د بدعاتو نه نو دې ته سوی اخلاص ویو او په دې باندې دسې رد دی چې تاسو چې ستاسو بندگی خالص نه ده تاسو عزیر علیہ السلام نه دی د الله سره یو ځای کړی دی یهودیانو عزیر علیہ السلام د الله سره شریک کړی
او عیسایانو عیسی علیہ السلام د الله سره شریک کړو، نو ستاسو بندگی او خالص نه ده. او بل هم دا کړو چې د سخی عبادت هم کړو، سخی هم د الله سره شریک کړو، نو ستاسو بندگی کې اخلاص نشته. مومن چې بندگی کوي نو پای کې به اخلاص وي، د شرک نه بچېدی نو هغه پاک یو. اخلاص څه ته وایي؟ خپل عمل پاکول د شرک نه، خپل عقیده پاکول د شرک نه. نو په دې باندې پیګرات دی خام. او په دې ځایونو کې دا سو آیاتونه ذکر شو، ګوره: ونحن له مسلمون، ونحن له عابدون، ونحن له مخلصون. ونحن له مسلمون، موږ خاص الله ته غاړه خودون کیو، مومنان بدا ویو. او ونحن له عابدون، موږ خاص د الله بندگی کوو. بندگی خو به ډېر خلق کوي کنه، یهودیان او عیسایان بم کوي، هندوان بم کوي، خوب درې مې پسې راوړو. ونحن له مخلصون، موږ ورې بندگی کوو خو خالص بندگی کوو، د شرک نه پاک بندگی کوو. مومن به د شرک نه پاک بندگی کوي. خجی ام تقولون، آیا تاسو وایي چې ان ابراهیم و اسماعیل و اسحاق و یعقوب و الاسباط کانو هودن او نسوارا؟ پدی کی پدی آیات کی رد دے په یهودیانو باندې چې دیو بوي دا چې ابراهیم علیہ السلام، اسماعیل علیہ السلام، اسحاق علیہ السلام، یعقوب علیہ السلام او اولاد د دیو د یهودیانو یو. دا سو یهودیانو، نو موږ هم یهودیان یو. نو خبره چې دین واغ ټیک شو، دا بدی یهودیان ویل، دا بنی اسرائیل نه دی، دا د سی حد رسیدلو دومره غلط غلط کارونه کوله د عیسی علیہ السلام په دور کې، چې په دیو کې به یو سړی شراب وسکله ده. نو چا به ورته وویل تا د شراب ولې وسکله ده؟ نو دیو به وویله، او دی اهل علم خو مولیانو به وویله، وایي دا شراب موسی علیہ السلام او هارون علیہ السلام څکلو، نو موږ ځکه څکو. هغه خپل غلط کارونه نه دي، هغه به پیغمبرانو ورلې ده، دی حد ته رسېدلو. دیو پیغمبران چې دینو بدنام کړو، ښه لکه څنګه یې دلته وویلی چې ابراهیم علیہ السلام، اسماعیل علیہ السلام او اسحاق علیہ السلام، دا خو یهودیانو. نو دومره غلط کارونو ته چې دینو دیو رسېدلو، ښه خپل ګندګي او پیغمبرانو باندې ورچېله. نو په دې کې به دې جواب کوي چې تاسو دروغ وایو چې ابراهیم علیہ السلام او دا پیغمبران یهودیانو، نو تاسو دروغ وایو. دا غي جواب څه دی؟ جواب یې دا دی چې الله وایي تاسو ښه پوهېږئ که الله ښه پوهېږي، تاسو په دې ښه پوهېږئ که الله پوهېږي. دا په دې کې زجر دی، ښه او په دې کې څه دی؟ قار دی چې ابراهیم علیہ السلام او دا ټول پیغمبران دا خو چې دی نو موحدینو، دا خو توحید والو. او هنی پنټکې د ابراهیم علیہ السلام څخه په قرآن کې دیارلس ځله راغلی دی چې دا خو د شرک نه چې دی نو دیو بیزارو، دیو بریو د شرک نه. او تاسو دومره دروغ وایئ د ابراهیم علیہ السلام او د اسماعیل علیہ السلام او د اسحاق علیہ السلام او د یعقوب علیہ السلام په دور کې یهودیت او نصرانیت چرته وو. دا خو چې دی نو ډېر وروسته د موسی علیہ السلام او د عیسی علیہ السلام نه پس چې دی نو یهودیت او نصرانیت شروع شو. نو دروغ وایي، ښه پیغمبرانو په دیو باندې دروغ وړلی وو، دومره غلط او ناکاره خلک وو بني اسرائیل. ام تقولون، آیا تاسو وایئ؟ دا قار دی، ښه قار دی، غصه ده، زجر دی، په کې زورونه ورکوي چې ان ابراهیم، چې بېشکه ابراهیم علیہ السلام و اسماعیل او اسماعیل علیہ السلام و اسحاق او اسحاق علیہ السلام و یعقوب او یعقوب علیہ السلام والاسباط او اولاد داغوی کان وو هودن یهودیان او نسوارا یا نسوارا. نقول ورته ووایا، انتم اعلم ام الله، تاسو ښه پوهېږئ که الله ښه پوهېږي؟ دی جواب دی، ښه تاسو په دې پوهېږئ که الله ښه پوهېږي؟ تاسو په هغې دور کې سره وی نه. نو من ازلمو، او څوک لوی ظالم دی؟ ممن د هغه چا نه، کتما چې پټه کې شهادتن گواهی انده چې د ده سره من الله د جانب د الله نه.
نو دا غٹ ظالم دے. دا گواہی نہ مراد علم دے, او دا علم دیو تو تورات او پا انجیل کی چی دینو حاصل شیو پا واسطہ دا تورات او انجیل چی دیو پا تورات او پا انجیل کی ویلو چی ابراہیم علیہ السلام او اسماعیل علیہ السلام او یعقوب علیہ السلام دا ٹول پیغمبران موحدین او توحید والو, مشرکین نو, نہ یہودیانو نہ عیسائیانو, توحید والو. نو دیو پا دی خبر بانی خپوئے دی چی پا تورات کی خونگا دا ویل لی خوب دا خبر چی دنو پٹک للا جو سوک پوئے علم ورسرے ہو او بیام چی دنو گواہی پٹکی نو دا غی نبل غٹ ظالم وی نشتے. دا غٹ ظالم دے چی دیو سر خدا دا خبر موجود ہوا چی دا پیغمبران توحید والو او دیو بیام چی دنو آغا گواہی پٹک للا. وم اللہ ان دے اللہ پاک بغافل ناخبرہ اما دا کارون تعملون چی تاسو کوئی پدی کی بیا زجر دے گورے بیا زور نہ دا چی تاسو سکوئی گورے ندین گورے اللہ تعالیٰ غافل نہ دے خا استاذ دی عملون نہ اللہ تعالیٰ چی دینو خبر دے زور نہ ور کیو. تلک امتن دغ انبیاء یو جماعتو امتن یو جماعتو قد خلت چی تیر شو چی مخ کی تیر شو لہا د پار د آغوی اغ بدل دا ما کسب تم اغ عمل چ آغوئی کڑی دی ولکم استاز د پارا ما اغ عمل کسب تم چ تاسو کسب کڑے دے تاسو کڑے دے ولا تس علون او تپوس بنشی کے دے اما د اغ عملون کانو یا عملون چ آغوئی کول چ آغوئی کم عملون کول داغوئی تپوس تاسو نے نکی او تاسو سکوئی داغی تپوس چ دین استاذ نے چ دینو نکی. پدی آیات سے مقصد دے دس یو آیات مخیم ترشے ہو ددی آیات مقصد دار چی دیو با بنی اسرائیل با دا خپل مشرانو پدی اعمال بانی پخر کولو پخر بے کولو چیر دی مشرانو پا وجہ باندی با مونگ تا چیدن نجات ملاوی گی او مونگ با چیدن جنت تزو. نو اللہ تعالیٰ داغی جوابو کو چی داغ مخ کی جماعتو آغوی ترشے ہوئے داغوی دا پار داغوی عملو ندی او تاسو چې دینو خپل اعمال چې دینو هغه درست کيو نو دا غي جواب کوي چې تاسو خپل مشران یادوي او دا غوي په شانتي کې عقیده چې دینو نخپل ويو دا غوي چې کوم عقیده و هغه نخپل وي نو اسی چې دینو باغی کوي او اسی دوزی ولیو په دې باندې څوک نخلاسي چې هغه کوم اعمال کړلی دا د هغه د پاره دی دا غوي بدله به هغه ته ملایوي او تاسو چې دی نو تاسو ته به چې تاسو کوم اعمال دي د هغې بدله و ملاویږي څوک په ډلو باندې په قیامت کې نه خلاصیږي نه په خاندان باندې او نه په بل څه ډله باندې چې دی نو خلاصېدی نه شي هر سړی به الله ته چې دی نو پر ده یوازې یوازې چې دی نو هغه به ورځي. نو دا آیات چې دی نو راوړو دا تکرار یې ولې وکړو نو علما وایي چې دا مخکې آیات کمه وو د دې تعلق د انبیاو سره وو چې هغه انبیا مخکې تیر شوی دي او دا وروستو آیات چې راوړو نو د دې مقصد دا دی چې د دې مشران هغه چې دینو تیر شوی دي اسلاب هغوی ته به د هغوی بدله ملاویږي تاسو مشران تاسو چې نشو بچ کولی. دویم پکې علماو دا ویلي چې دا مخکې چې دینو راوړی وو نو د هغې تعلق د سابقه د مخکنی امتونو سره وو او دا اوس چې د آیات په دویم ځل باندې را واپس کو د دې تعلق چې دی دا د دې امت سره دی چې اے امت والو د نبی علیہ السلام امته تاسو هم ګورئ په دې خپل مشرانو په اعمالو باندې فخر مه کوئ ګورئ تاسو به چې دینو خلاصېږئ په خپل اعمالو باندې لکه نبی علیہ السلام خپلې بچۍ فاطمې بیبی ته چې دینو ویلو اے ملی لا املک لکی من اللہ شیئا اے لوری زان دا پارا چی دینو اعمال کوا زتا دا اللہ نا چی دینو شم خلاص ہولے چی صدی وکڑ را آغا اعمال برت ملاوی پیغمبر ستا پلار پیغمبر دے و پیغمبرم چی دینو تا نشی خلاص ہولے نو اخپل اعمال با انسان پی چی دینو ملاوی نو پا دی بانکار نکی
زما د یو ډلې سره تعلق دی، زما د یو خاندان سره تعلق دی. نو اعمال چې دی نو هغه پکار دی د قرآن و سنت مطابق، هغه به انسان ته چې دی نو نجات ورکیو. او د دې آیات نه به دام پته ولګېدلی چې قرآن نه دی، زموږ د عقیدې اصلاح کوي. ښه اصلاح کوي د عقیدې، چې زموږ عقیدې چې دی نو هغه ټیک شي. یهودو عقیدې چې دی نو هغه خرابې وي، ټکې عمل به نه کولو، ارزوګانې به کولې او د مشرانو په اعمالو باندې به فخر کولو. نو قرآن موږ ته وایي چې خپل اعمال د الله لپاره چې دی نو خالص کوي. او بل په دې آیات باندې یو سوال کیږي، خلک یو سوال کوي په دې آخري آیات باندې، چې هغه سوال قادیانیان کوي، چې قادیانیان تاسو ته ما ویل دي چې بدترین کافر دي، د دېو نه بل بدترین کافر نشته دی، چې دا مرتد دي، دا زندیق دي او دا واجب القتل دي. بدترین کافر دي څه دي؟ چې نور کافران نه دي، هندوان خپل عبادت خانې ته جومات نه ویو، عیسایان خپل عبادت خانې ته جومات نه ویو، یهودیان خپل عبادت خانې ته جومات نه ویو، او قادیانیان نه دي د اسلام ټاپه چې دی نو استعمالیو. لکه یو کارخانې د یوې کارخانې خپل ټاپه هغه لګیو، او بل کارخانه چې دی نو راپاس یو دا پردی کارخانې ټاپه جوړ کی، نو هغه به ورته څه نه ویسه، او پې کیس نه کوي، هغه به ورسره جګړه نه کوي. نو قادیانیان بدترین کافر دي، او خپل عبادت خانې ته جومات ویو، ځان ته چې دی نو کافر نه ویو. په پاکستان کې کافر دي، د آئین نه چې دی نو باغیان دي، کافر کړی دی. او آئین ورته دا ویل چې تاسو به خپل عبادت خانې ته جومات نه وایو، او هغوی خپل عبادت خانې ته جومات ویو، د اسلام ټاپه استعمالیو. نو دا بدترین کافر شو که نه شو؟ نو د هغوی د طرف نه سوال دا دی چې هغوی وایي چې تاسو وایي چې عیسی علیه السلام به راځي، نو دا خو الله تعالی وویل چې تلک امت قد خلت، دا خو چې دی نو تیر شوي دي، څنګه به چې دی نو عیسی علیه السلام راځي؟ لکه مخکې آیات کې تیر شوو که نه، دا ټول پیغمبران وما اوتی موسی وما وعیسی وما اوتی النبیون من ربهم. نو الله تعالی خو دلته داسې وویل، جواب به داسې ورکوي چې الله تعالی وویل تلک امت قد خلت، دا خو تیر شوي دي، داسې خو الله ونه ویل چې مړه شوي دي. دا خو زموږ دلیل دی، دا خو به موږ وایو، ته هم د زموږ دلیل چې دی نو څنګه وی؟ الله تعالی داسې ویلي تیر شوي دي، داسې خو نه دي ویلي چې مړه شوي دي. نو عیسی علیه السلام څه دی؟ ژوندی دی، او هغه به چې دی نو راځي. د دې آیات نه دا نه ثابتېږي چې عیسی علیه السلام مړ شوی دی، هغه بر آسمانونو کې دی او راضي به. او د دې آیات داسې الله نه دي ویلي چې قد ماتت، چې دغه ډله وه مړه شوې دي، الله تعالی داسې ویلي دغه ډله وه جماعتو تیر شوی دی. جی قل ورته ووایا تحاجوننا، ای تاسو زموږ سره جګړه کوئ، فی الله په باره د الله کې، په توحید د الله کې، وهو ربنا وربکم، حال دا ده چې دغه زموږ هم رب دی، استاذ هم رب دی، ولنا اعمالنا، او زموږ دپاره زموږ عملونه دي، ولکم، استاذ دپاره اعمالکم، ستاسو عملونه دي، ونحن له مخلصون، او موږ خاص د هغه دپاره اخلاص کوونکي یو، بندگی کې اخلاص کوو، د شرک نه چې دی نو خپل عقیده و عمل پاکو. ام تقولون، ای تاسو وایي، ان ابراهیم، چې بشک ابراهیم علیه السلام، و اسماعیل، او اسماعیل علیه السلام، و اسحاق، او اسحاق علیه السلام، و یعقوب، او یعقوب علیه السلام، و الاسباط، او اولاد داغوی، کانو یهودا یهودیان، او نسوارا یا نسوارا. قل ورته ووایه، انتم اعلم ام الله، آیا تاسو ښه پوهیږئ که الله ښه پوهیږي؟ ومن ازلمو، څوک ډېر غټ ظالم دی، ممن د هغه چانه، کتما، چې پټه کې شهادتن گواهی اندهو، چې د ده سره من الله د جانبه د الله نه. وما الله، نه دی الله پاک، بغافل، نا خبر، عما د هغه عملونه تعملون، چې تاسو یې کوئ. تلک امت، دغه یو جماعت، قد خلت، چې تیر شو،
لہا دا پار دا غوی ما اغا عملون دی کسبت چا غوی کسب کڑی دی نکڑی دی ولکم استاسو دا پار ما اغا عمل لے کسب تم چی تاسو کڑی دی چی تاسو کم عمل کڑی دی اغا استاسو دا پار دی ولا تسالون ما کانو یعملون او تپوس بن شکی دی استاسو نا دا اغا عملون چی آغوی کول اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره ادعا للامين في قران مونږ پویږي امين دې قران مطابق زموږ عمل نصیب کی امين ادعا للامين دا سپاره ختم شو پدې کې چې زموږ نه کمې زیاتې راغلي ادعا للامين دا غیم ته معافي وکا ادعا للامين په صراط مستقيم باندې روان کا ادعا للامين دا قران مونږ ته آسان کا ادعا للامين دا قران زموږ په جون کې چې دین راوله الہ العالمین زم دا عقیدی و زم دا عمل حفاظت وکا دا شرک نہ و دا ہر قسم بدعات نہ الہ العالمین منگو وساتا الہ العالمین دا باران دا رحمت ضرورت تے پنگ بائن دا خیر و دا رحمت باران راو روا الہ العالمین دا عذابونو دا فتنو دا آفات نہ زم گا حفاظت وکا اخبل خیرون رحمتنا برکتون پنگ بانی راو روا دا عذابونو نہ الہ العالمین زم گا حفاظت وکا سوک چی درست کہناستا چاوا اور دو الہ العالمین ناغوی مشکلات شری حاجت ناغ پورا کا الہ العالمین زم بیماران الشفا اجل کامل اور کا کورون کی ایک اسپتالون کی الہ العالمین نخبل بندگی دا پار صحت کامل عاجل اول اور کا الہ العالمین پنگ بانی رحم و کا الہ العالمین زم نرازی شا ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم